ګام په ګام نصیب مې تندکونه خوري ژوند په حادثو کې چورلکونه خوري دغه سړی نشي خپلولی ما دغه سړی هسې به ساختونه خوري دغه سړی نشي خپلولی ما دغه سړی هسې به ساختونه خوري او دلته به تیاره د جهل داسې وي دلته کې وینم و کتابونه خوري مونږ پکې په رزق پسې خاورې شو خلک مو د خاورې نه لالونه خوري دا سړی د هجر تاو وهلی دی دا په لار روان چې خپل نکونه خوري نور شعرونه دي چې د دې ځینې خلکو خوی د مار وي د مارانو سره چرته کېږي پیره د دې ځینې خلکو خوی د مار وي د مارانو سره چرته کېږي پیره که مې وژني ما خپل خون ورته بخلی د یارانو سره چرته کېږي پیره که مې وژني ما خپل خون ورته بخلی د یارانو سره چرته کېږي پیره او سبا بیا د هوا لور به په دار کېږي د لیوانو سره چرته کېږي پیره سبا بیا د هوا لور به په دار کېږي د لیوانو سره چرته کېږي پیره نظم دی چې د ښایستونو له دیار هغه ملکه پیغله د ښایستونو له دیار هغه ملکه پیغله هغه چې ښکلې وه د فرش نه تر پلکه پیغله هغه د پیو د پیروي نه نازکه پیغله هغې د خپله ځانه دروند د ټکو پڼ ګرځو غزل دی ارمان جانه چې ټولې فیصلې زمونږ له بره وي لالا چې ټولې فیصلې زمونږ له بره وي لالا نو بیا ولې دا خلک تنګ نظره وي لالا ته پوهه شه چې هلته به انسان وي رسېدلی چې چېرته کې په وینو سره کونتره وي لالا ته پوهه شه چې هلته به انسان وي رسېدلی چې چېرته کې په وینو سره کونتره وي لالا چې هلته د فنکار د ژوند به څومره اهمیت وي چې هلته د فنکار د ژوند به څومره اهمیت وي په دار چېرته ختلی چې سندره وي لالا چې هلته د فنکار د ژوند به څومره اهمیت وي په دار چېرته ختلی چې سندره وي لالا او که کور زمونږ په مور باندې ښایسته لکه جنت وي که کور زمونږ په مور باندې ښایسته لکه جنت وي خو کور چې بې بابا نه وي بېوره وي لالا که کور زمونږ په مور باندې ښایسته لکه جنت وي خو کور چې بې بابا نه وي بېوره وي لالا یو قام چې باشعور وي د هنر په قدر پوه وي یو قام چې باشعور وي د هنر په قدر پوه وي یو قام چې بېشعور وي بې هنره وي لالا یو قام چې باشعور وي د هنر په قدر پوه وي یو قام چې بېشعور وي بې هنره وي لالا دې ګران چې پې زمونږ نه دا خپل ځان مرور کړی قسم دی که خبره څه خبره وي لالا منه کنه د عمر تجربه ده کنه یاره ستا سره په لاسو کې نیزه ده که نه یاره ستا سره په لاسو کې نیزه ده که نه یاره زمونږ خو په مینه عقیده ده که نه یاره ستا سره په لاسو کې نیزه ده که نه یاره زمونږ خو په مینه عقیده ده که نه یاره زه څنګه ننو د شم ماله څنګه به خوب راشي زه څنګه ننو د شم ماله څنګه به خوب راشي زما ماشومه لور وږې وده ده که نه یاره زه څنګه ننو د شم ماله څنګه به خوب راشي زما ماشومه لور وږې وده ده که نه یاره او چې فکر یې رڼا وي د تیارو په لار به نه ځي چې فکر یې رڼا وي د تیارو په لار به نه ځي منه که نه د عمر تجربه ده که نه یاره چې فکر یې رڼا وي د تیارو په لار به نه ځي منه که نه د عمر تجربه ده که نه یاره الوت مو په یو حال کې هم پیرزو په بل چا نه وي الوت مو په یو حال کې هم پیرزو په بل چا نه وي زمونږ په ذهنونو کې لانجه ده که نه یاره الوت مو په یو حال کې هم پیرزو په بل چا نه وي زمونږ په ذهنونو کې لانجه ده که نه یاره د بل غزل یو څو شعرونه دي چې په ما کې ستا د جدایۍ زغملو تاب نشته په ما کې ستا د جدایۍ زغملو تاب نشته علاج زما سره د زړه خانه خراب نشته او د الفت نښه درکوم درله خو څه وکمه د الفت نښه درکوم درله خو څه وکمه دلته غانټول نشته شړشم نشته ګلاب نشته د الفت نښه درکوم درله خو څه وکمه دلته غانټول نشته شړشم نشته ګلاب نشته او چاوي چې مونږ خپل وطن له سور کړي نه دي وخت زمونږ د شهیدانو خو حساب نشته چاوي چې مونږ خپل وطن له سور کړي نه دي وخت زمونږ د شهیدانو خو حساب نشته په
په دې بازار کې عزتونه په پیسو خرڅېږي په دې بازار کې د حیا په مخ نقاب نشته په دې بازار کې عزتونه په پیسو خرڅېږي په دې بازار کې د حیا په مخ نقاب نشته او هلته به خود خلک جومات ته ځي په یره یره هلته به خود خلک جومات ته ځي په یره یره چېرته چې قدر د منبر او د محراب نشته هلته به خود خلک جومات ته ځي په یره یره چېرته چې قدر د منبر او د محراب نشته او ګران به دې څه ښایست تایم غزل غزل جانانه خو لنډه دا چې ستا د حسن څه جواب نشته مننه لوار جانه ټول دوه شعرونه دي چې ټول رنګونه د ژوندون راته حیران دي چې ولاړ دې زه د ورځو په محراب یم یا پوښتونه یم لرې د کتاب نه یا پوښتونه دا چې وتی د نصاب یم او دوه شعرونه نور دي چې غمونه ډیر دي او دردونه ډیر دي غریب به یم خو بې جاګیره نه یم او ستا د ښایست نه متاثره یمه لوار جانه ستا د ښایست نه متاثره یمه زه ستا د خوی نه متاثره نه یم شعر دې درته ډالۍ وي تا ته نه تنهایي ده سړی وجني خاموشي ده سړی وجني په مرۍ کې مې د زلفو تیزندي ده سړی وجني ستا وړې وړې خبرې تباهي ده سړی وجني لیونۍ په لیونتوب کې د ځواني ده سړی وجني د الفت په کاروبار کې دورنګي ده سړی وجني د الفت په کاروبار کې دورنګي ده سړی وجني ګرانه مینه لا علاجه بیماری ده سړی وجني د قامتونو سره مینه کوم د قیامتونو سره مینه کوم زړه به مې څنګه وي له داغه خالي چې د خالونو سره مینه کوم ابراهیمي جذبه په زړه کې لرم زه د ورونو سره مینه کوم ابراهیمي جذبه په زړه کې لرم زه د ورونو سره مینه کوم ستا لوارجانه شعر دی ته ډالۍ وي چې ستا زړه راښکونکي ده ستا زړه راښکونکی دی انداز د وینا ستا د شعرونو سره مینه کوم څوک چې وفا پیژني پت پیژني هغو معیار د محبت پیژني دا خو کېدی نشي چې پاتې نشي جانان زما د سترګو ست پیژني څوک چې وفا پیژني پت پیژني هغو معیار د محبت پیژني دا خو کېدی نشي چې پاتې نشي جانان زما د سترګو ست پیژني او خیر دی که دښمن زما د سر وي خو چې نر وي خیر دی که دښمن زما د سر وي خو چې نر وي هغه سړی سم مې د زړه سر وي خو چې نر وي زه په سرو او سپینو اننګو پورې زړه نه تړم یار مې د پرنګ لکه انځر وي خو چې نر وي ډېره مننه خیر دی که دښمن زما د سر وي خو چې نر وي هغه سړی سم مې د زړه سر وي خو چې نر وي زه په سرو او سپینو اننګو پورې زړه نه تړم یار مې د پرنګ لکه انځر وي خو چې نر وي یو څو شعرونه نور لوارجانه چې دومره انتظار زمانه نه کیږي ژوند په سر د دار زمانه نه کیږي دومره انتظار زمانه نه کیږي ژوند په سر د دار زمانه نه کیږي خیر دی که مې زیان پکې د سر وي خو ښکلو ته انکار زمانه نه کیږي خیر دی که مې زیان پکې د سر وي خو ښکلو ته انکار زمانه نه کیږي زه یم په رنګونو او ښکلا مین زه یم په رنګونو او ښکلا مین بې له مینې کار زمانه نه کیږي ستا د عشق په کار چې اورېدلی یم غم اوس د روزګار زمانه نه کیږي ستا د عشق په کار چې اورېدلی یم غم اوس د روزګار زمانه نه کیږي جانان مې د وطن نه مسافر دی او اختر دی زما ورپسې وینې د زړه سر دی او اختر دی ژوندون دی چې تیریږي د غربت له کرښې لاندې لوی پنډ د ارمانونو مې په سر دی او اختر دی په هر یو ګام تیندک دی د هر ګام سره جوټې دي د ستړي ژوند په ستغه لار سفر دی او اختر دی چې ما یې په نوم کړي د ژوند هره یوه سا ده لوارجانه چې ما یې په نوم کړي د ژوند هره یوه سا ده هغه لالی زما نه مرور دی او اختر دی چې ما یې په نوم کړي د ژوند هره یوه سا ده هغه لالی زما نه مرور دی او اختر دی اوږی به راله راوړي ګوره غاړه مې خالي ده د ګران سره په دې باندې مې شر دی او اختر دی اوږی به راله راوړي ګوره غاړه مې خالي ده د ګران سره په دې باندې مې شر دی او اختر دی سپین پکې تور ښکاري او تور پکې تک سپین ښکاریږي
د دې دیار په آینو به زه غزل لیکمه سپین پکې تور ښکاري او تور پکې تک سپین ښکاریږي د دې دیار په آینو به زه غزل لیکمه زه د ګران او ګران زمانه یې ساتلی لرې د دې رواج په ناکردو به زه غزل لیکمه ډېره مننه